رازون دغه باس ته چې الله تعالی سلام رویه دی خپل مسیانو سره څنګه حسین او حسن رضی الله عنهم دی نبی علیه الصلاۃ والسلام د خپل اولاد سره او همدارنګه د خپل مسیانو سره دومره زبردست معامله کړی د صحابه کرام به هم ورته حیران هغه به هم ورته حیران کنه نبی علیه الصلاۃ والسلام یو ورځ په جمع کې ولاړو نو د خپل مسیان ورباندې ډیر زیات ګران د خپل مسیانو سره ډیر مینه او محبت کاوه نو د مسیانو هم بیا د نبی علیه السلام بیرته هماغه رقم محبت پرې ورسره کاوه ځکه د ماشومانو فطرت ته ګوره کله چې ته ماشومانو ته مینه ورکوې ماشومانو تا خیسي ته به یې خیسي کله چې ته کور ته تا ته منډې راوهې که نه او که ته چېرته ماشومان وهې او ټکوي همیشه لپاره دی دا تندی تریو نیولی یم دا شکنه ترش کنه نو دا ماشومان بیا تا سره مینه او محبت نه کوي تا نه لرې تښتي ډارېږي در نو نبی علیه الصلاۃ والسلام به ورسره ډیر زیات مینه او محبت کاوه هغوی به هم ورسره کاوه نو دوی به قرار ناست وو په مانځه کې به نبی علیه السلام وړالو په جمع کې یا نور دوی به قرار ناست وو کله به چې هغه سجدې ته راو دوی به پرې ورخیز کړو په دې ملا ورخیز به ماشومانو عادت دي که نه شوخي کوي نو یو صحابي وای وای مونږ په جمع کې ولاړو د سجده د نبی علیه السلام ډیره وکړه شوه مونږ په زړه کې داسې سوچ راغی چې الله مکړه لکه چې څه خبره وشوه که نه نبی علیه السلام لکه چې وفات شو یا کوم بله قصه شوه که نه یا وحی ورته کیږي نو یو صحابي وای چې په سجده باندې داسې پراته ما داسې لږ په دې سجده کې دا سر لږ هغه کې ورونه کتل چې څه خبره شوه که نه سجده باندې سړی پروت دی لږ داسې ورو کتل شي که وای چې ګورم نبی علیه السلام په اوږه باندې دا ماشومان ناست نو بیا وای بیرته مې سر کېښود بس انتظار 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 نو چې کله مونځ خلاص شو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې هغه ته پوښتنه وکړه چې صحابه کرام چې دا ماشومان دا مونځ د هغه وایي د دوی یو شوق و وایي ما دا ونه ګڼله بهتره مې ونه ګڼله چې زوی دا شوق زه خراب کړم نو یې پرې مې ښودل چې پرېږده زه به دا خپله سجده اوږده کړم خو چې دوی ناراحته نه شي پرېږده دا خپل ضرورت دوی پوره کړي تر دې اندازې پورې باور په الله وکوي چې زموږ استاذ په دې ټولنه کې که یو ماشوم د یو سړي مخې ته تیر شي په مانځه کې که نه بس صرف دغه اورېدلی چې مانځه مخې ته تیرېدل غټه ګناه ده هغه که ماشوم تیریږي کار څه تیریږي که چرګه تیریږي کار شه خو بس غټه ګناه ده خو ماشوم ته خو الله جل جلاله ورڅه معاف کړي دي دی پې داسې رابرک شي که نه ته به وایه چې بس تندر پرې راغورځېدل مسجد نه ورته زړه تور کړي او حال دا ده چې نبی علیه الصلاة والسلام ډېر ماشومان داسې شوي دي چې هغه صحابه کرامو لیدلي دي وایي په غېږ کې به نیولي وو ځان سره به نیولي وو کله به په مانځه ولاړو دی به چې کله سجدې ته ته نو کرار به یو طرف ته به کېنو بیا به چې راولاړ شو بیا به یې دا واخیست بیا به یې راواخیست تر دې اندازې پورې نبی علیه الصلاة والسلام هغوی سره صبر کوي او حوصله ورسره کوي مونږ او تاسو چې دا وړه غلطي له ماشوم نه ووینو که نه داسې فکر کوو لکه دا ماشوم چې غټ سړی ده او دی ولې باید ګیلاس مات کړي دی ولې باید چیغې وکړي دی ولې باید شوخي وکړي شوخي خو د ماشومانو فطرت ده ته څنګه د ماشومانو په فطرت باندې په خک دی نو ته څنګه ماشومان بیچارهګان چې یو بل سره شوخي کوي او مستي کوي ته ملامته کوي وهې او ټکوې ډېره ناشنا خبره ده که نه چې ماشومان لکه څنګه چې ته غټ سړی که نه کله ناکله شوخي دغه ماشومان خو هغه باید په طریقه اولا باندې شوخي وکړي د هغوی فطرت هم داسې ده هغوی چې هر څه ګوري هر څه کوي ښه ورته ښکارېږي او دی وایي چې دا باید زه وکړم هغه که ښه کاري که غلط کاري خو باید بیا زه انجام کړم.